حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت تھا، خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومعه حسن وحسین وهذا على عاتقه وهذا على عاتقه وهو يلسم هذا مرة ويلسم هذا مرة. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وگا باندی با حسن او حسین یو پا یو وگا باندی ناستو او بل پا بلا وگا باندی ناستو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکول ويلسم هذا مرة کلب یو کشلاو او کلب بل کشلاو، کلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو خلاو کلب بل خلاو کلب دیونه چپا اخستا کلب دی بلنا چپا اخستلا. دا الله تعالی حسن او حسین ته اعزاز ورکړه، تومره زیات مقام او مرتبه دی دا چې د دوارو جهانو سردار ا دی دوار په وګه باندې نبی، نو الله تعالی دی دوارو ته ډیر زیات مقام او مرتبه ورکړي.